ګټه خدای ری تباہ برباد کا دا سرکٹ جویا اے دا سرکٹ جویا ظالم او گنتا کی دا غن خط خپل مور تم خولې دا جدر پله ټوله ټو قبر تکو زکړی دا نہ مری نہ بدیونې مال ابي بولا رازی کا لخنا لتی تمنګ تا غن خې دا غن د خور ته وخایا دا غن د مور ته وخایا دا ادا غن منګ ته سلخه بډوا په خضر یم جد بخاتو دا غن دی اغه ته ولې نه خواجه چې دا تختې ده درنه په پترو ده نه وړې دلی با سر پر دے بچے در کر راوڑے دا خدا غین دے آگے تو ورنہ خو او دا غین دے مولے خج تا وخے دے مولے خج تا دا خپل اغم دین کی دیا خور نا دا غین دے آگے تو خچا جنے کی تا اے دا آگے پا پس کی دا میں امی ہوا ما استا خور وغے ما استا خور خو پٹیاں ٹون کلا لکڑی واگا بڑا خور چی دے وڑی وڑی خور دی چی دے گردی بڑا ستا مور درانی با پیسو کے خخکڑی دے درانی با پیسو کے ستا مور دے سنو ستنی بے والی رانی بوتا والی مور دے گریبینال ٹکو ماسٹر وا کینا دا دائیں اس بیا تخل کو تگن نہ ہے ظالم استا خود خیان دی ریکارڈ پروتے دا سرکٹ بچیاں استا مور بخبر انجان دی مڑے کولی او بڑواغان دلغان کو تک خاندان کو نیانو سپلر سرکٹ تے سرکٹ خاندان دی برنگ اے خاندا او تگن ہے معذور کو تک زکاتی تم دگن دا خوش وین تم دگن دا خوش وین یو عالم گرا اور یو مولے یو تو بڑواغان پتا سو خنا لچ پر دو تور سر سرم لبی وکڑے سیدا او کما خپل خور کین ولدا غم استاد په شانتی بڑوا او زکم کین ولیدا طلاق کڑی نرا مولے ته خود و بچو پلاری دای شیخ خاونه ا دای شیخ خانه ا دای شیخ کوس پلین دو ولم